د سولې هڅې ګړندۍ شوې دي. طالبانو افغان حکومت او امریکا د بین الافغاني خبرو په اړه تازه څه اعلان کړی دی. عبدالله او حنیف اتمر د څه لپاره قطر ته روانیږي د ویډیو کې را سره وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم، وخت مو پخیر. وسلوالو طالبانو تازه اعلان وکړ چې له افغان حکومت سره به د شنبې په ورځ مخامخ مذاکراتو ته کینی. د طالبانو د قطر دفتر ویان نعیم وردګ په یو تازه ټویټ کې ویلي دوی به د بین الافغاني مذاکراتو په پرانیستې غونډه کې برخه واخلي. دا په داسې حال کې ده چې نن د افغان حکومت لخوا هم ویل شوي دي چې مذاکرات به د شنبې په ورځ پیل شي. د افغانستان ولسمشرۍ ماڼۍ وایي افغان حکومت د بین الافغاني مذاکراتو پیل لپاره ټول چمتوالی نیولی دی او د خبرو افتتاح لپاره به عبدالله، حنیف اتمر، سعادت منصور نادري او سلام رحیمي د ولسمشر غني په هدایت نن ورځ د قطر پلازمینې دوحې پر لور ولاړ شي. د ارګ خبرپاڼه کې راغلي افغان حکومت د سولې پروسې ته ژمن دی او په دې برخه کې خپلې هڅې پیلوي. دا په داسې حال کې ده چې د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ هم اعلان کړی دی او ویلي دي چې د بهرنیو چارو وزیر مایک پومپیو به ژر دوحې ته ولاړ شي او د سولې د بین الافغاني مذاکراتو پرانیستې غونډو کې به ګډون وکړي. امریکا خارجه وزارت هم د بین الافغاني مذاکراتو د پیل کېدو هرکلی کړی دی او سولې ته د رسیدو یوازینۍ لارې خبرې اترې بللې دي. لیدونکو په دې هیله چې دا د خوشحالۍ خبر به مو تر پایه راسره لیدلی وي. که مو دا ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل د سره ضرور سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت د لوی الله پامان.